د طالبانو دفاع وزارت څخه مهم او په زړه پورې خبر راغی. دغه مهم خبر څه دی؟ ملګرو که غواړئ چې پوه شئ د ویډیو تر پای راسره پاتې شئ او د تازه او مهمو خبرونو لپاره درسره پښتو نیوز چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو دفاع وزارت د 215 البدل قلو اردو انجینرۍ ټیم لخوا د 300 تخریب شوو نظامي وسایط د بیرته ترمیم خبر ورکړی دی. د دغه وزارت لخوا نن جمعه رسنیو ته لیږدول شوې اعلامیه کې ویل شوي چې په یادو وسایطو کې 150 انټرنیشنل ګاماز موټر، 115 هامویي ټانګونه، 2 ضربتي ټانګونه، 4 اکمالاتي ټیلرونه، 10 غټ او کوچني پورکلیف موټرونه او 15 هامویي امبولانسونه شامل دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د امریکا د دفاع وزارت په خپل یو راپور کې ویلي وو چې د شاوخوا 7 میلیارډو ډالرو په ارزښت نظامي تجهیزات چې متحده ایالاتو د افغانستان د مخکني حکومت امنیتي او دفاعي ځواکونو ته برابر کړي وو، د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته په خپل ځای پاتې شوي او اوس د طالبانو لاس ته ورغلي. د امریکا د دفاع وزارت په دغه راپور کې چې کانګرس ته یې استولی ویل شوي چې د دغه وسایل په تیرو 61 کلونو کې افغانستان ته لیږدول شوي او د افغانستان پخوانیو امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ورکړل شوي وو. په دې راپور کې دا هم ویل شوي چې د 96,000 نظامي موټرو څخه چې د افغانستان مخکینیو وسلوالو ځواکونو ته ورکړل شوي وي، د 12,000 مرمۍ ضد هامویي موټرو په ګډون 40,000 یې طالبانو ته په لاس ورغلي. د پینټاګون په راپور کې ویل شوي معلومه نه ده چې آیا د دې موټرو څخه کار اخیستل کیدی شي او که نه. قدرمنو دوستان، دا و زموږ د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا ښه وخت.